اری سے زما وعدہ نہیں کی گچھ دا بس کو دا ہڈی رسان کر دے بچے تو بس دیر زیاد محنت نہیں کی بس صرف دمر بہو کے چو چرک بشہید کی او پغڑو کے بولا غسل ور کی نو بیا کاری سے پورو جو کی بے خاخ کی او جنازے دا پر بے مال راوڑی او نو نو بیا بس او شکاری سے بچے پمڑا گیڑا بیا سوچو کم چستا کر کی کیو کنا